هو مواد او هي قالي بلاستيكنا لري لا او كم ده اه غادي بس ما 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 سنه وتخطيطه يا وفار تري ورو تخطيطه لا لا صبر تاغ ولا ارجع تري ور كم ده د افغان وطن د یو بل وطن پرست نجیب جنازه پورته شوه. مینواله او خپلوانې پر لپسې لپې لپې اوښکې تویوي. نجیب ترکیه د تیرې جمعې په ورځ د جلال آباد په چکنوریو سیمه کې یوې سراچې وواهه او له همغې راهیسې په یوه ځایي روغتون کې بستر و، خو د سه شنبې په ورځ یې په روغتون کې د سختو ټپونو له امله سا ورکړه. څو څو ورځې موږ دلته ورسره یو ځای ولو په شفاخانه کې. موږ هیله درلودله، موږ امید درلوده چې موږ دغه اتل له لاسه ورنکړو. دا چې د ده ټپونه زیات ول، نو بدبختانه چې موږ دغه ملي ستوری له لاسه ورکړ. او په دې باندې نه تنها چې نن به د نجیب ترکی کورنۍ خواشینې وي، دا د افغانستان د ټولو خلکو لپاره یو بد خبر دی او ټول افغانان نن ژاړي. ارواښه ترکیه د سره رود ولسوالۍ د هجرت د کلي استوګن و. د نوموړي جنازه د سې شنبې په ورځ ناوخته په خپل کلي کې خاورو ته وسپارل شوه. د مرحوم تریکي مړینې د هغه خپلوان او مینوال سخت خوابدي کړي. د دې ملګري، د دې مینوال، دا د ولس خلک، د دې دا د کرکټ ملګري، د دې به یو الله ته پته وي. نو دا معلومات به ټولو ته شوی او انشاءالله په آینده کې به مرته وشي. د دوی تشه هیڅوک نشي ډکولی. زه خو خپله په دې باندې ډېر ځورېږم چې یو خو ځواني مرګ و، دومره د مرګ وخت یې نه و. بل د خپلو اولادونو مخکې د موټر وهلی، هغه ښځه او بچیانو باندې، هغه مما ټول عمر ځوري، هغوی ته به هم یو ډېر غټ درد پاتې شي. د مرحوم تریکي یوه جنازه د جلال آباد په شیرځي لوبغاړي کې او بله په درونټه کې وشوه. ارواښه ترکیه د کرکټ د افغان ملي لوبډلې چټک توپ وهونکی و او په شلو ورځو لوبو کې لوبېده چې لومړی شلو ورځه لوبه یې په 2014 کال کې د بنګلادیش خلاف په ډاکه ښار کې کړې وه او وروستۍ شلو ورځه لوبه یې هم همدغلته تیر کال وه. ترکیه پر بنګلادیش سربیره د متحده عربي اماراتو، ایرلینډ، زمبابوې او هانګ کانګ سره هم لوبې کړي. په نړیوالو لوبو کې د هغه تر ټولو ډېرې منډې نوې دي چې د 2018 کال مارچ کې د ایرلینډ سره په سیالۍ کې جوړې کړې وي. هغه وروستی ځل تیره میاشت په شپږیزه کرکټ لیګ کې راڅرګند شو. له نوموړي څلور اولادونه چې دوه لوڼې او دوه زامن دي، له ګڼو هیلو سره یتیمان پاتې شول.